د کتونکو یو ځل بیا هر کله یو متاسو د پښمنی خصوصي خبرونه ګوره مفتی عزیز رمضان صاحب زموږ سره ناست دی. زه تمه لرم چې تاسو به د خبرونو معلومات اخلئ. مفتی صاحب، پښمنی ټایم کې لږ وخت پښمنی نږدې دی، یو انسان دی، مطلب غسل په هغه باندې فرض شو او هغه ته ټایم ډېر کم دی، که مطلب دغه غسل کې ټایم ته بانګ راځي او خوراک ته بیا هم دغه نه ملاوېږي، نو دې حالت کې څه؟ ډېر ښه سوال دی او ډېر خلک غریبانان په دې مشکله کې چې پښمنی ته کله پاس شي نو که غسل کوي نو خو خوراک پاته کیږي، ولې چې ټایم شارټ وي، که خوراک کوي نو وایي چې یار بغیر د غسل نه خوراک څنګه وکړم. خو مسله دا ده چې غسل کول دا د خوراک دپاره فرض نه دي، یعنی روټۍ خوراک دپاره غسل کول فرض نه دي، د اوبو څښلو دپاره غسل کول فرض نه دي. نو دی د اول ښه په آرام سره پښمنی وکړي، او دې خوري، او دې څکي، چای دې وڅکي، هر څه دې وڅکي، نسوار دې واچي، بس هغه نه پسته دې بیا سحر لمانځه ته غسل وکړي، بیا دې ولامبي. لکه غسل دا د سحر لمانځه دپاره ضرور دی چې لمونځ بغیر د غسلو هغه نه کیږي. خوراک او څښاک دپاره غسل کول دا ضروري نه دی. مطلب اول خوراک پکار دی، اول خوراک تسلی سره آرام سره، او ظاهر خبر ده چې کله دی خوراک کوي نو دی به خوله خامخا مینځي، نو بس صرف خولې باندې سړی اوبه وغړي، نور څه دغه پکې نشته. دغسې دی که دا مسله هم ده چې اکثر داسې چې ځوانان هلکان چې کوم دي یا بچلر چې کوم دي، هغې ته ورځې د غسلو ضرورت شي. لکه موږ وایي که نه چې اودسې به سر شو یا د سړي احتلام وشو، نو هغه به څه کوي، هغه به د ورځې حالت کې کوي شو نو هغې باندې لکه په روژې هېڅ اثر نه پرېوځي، او دی به ښه مزدار غسل وکړي او روژه یې باقاعده بحال ده، روزی حالت کے مطلب میں سوا کیا ٹوتھ پیسٹ سڑے کئی کا نا عادت تیو چرز ٹوتھ پیسٹ کو ماں مدا کولے شی د روزی په حالت کې مسواک خو ټول ورځ استعمال وای شي، هغه کې خو ایس لکه شری د غنښتا ک مسواک درګه تازه دی، ک خوندښتا، ک نېښتا، ک بوېښتا، ک نېښتا، خو مسواک څه ته وایي؟ مسواک پلیمن چې کوم نه مونږ ته پلیمن وایو، هغه سپین چې کوم مسواک کنه دا ملکه مسمون دغه دی، نو د پلیمن لرګه ک تازه ای او ک زوړی، ک خوندې ک نه ای، ک تریخ دی، ک خوږ دی، کار څه دی، نو صرف مسواک هغه استعمال وای شي او د سحر نه واخل تر مخام پور ټول ورځې استعمال وای شي. پاتې شو د ټوتبرش والا خبره، نو ټوتبرش چې کوم دی هغه صرف بغیر د معجون نه، بغیر د پاوډر نه، بغیر د ټوت پیسټ نه هغه استعمالوي شي، صرف برش ته هغه پلاستیک ته، نو دا غیر نه صدا سے ذرات نو زی چې لک هغه تا ستونی نننه لاړ شي او روجا غیر سره مات شي، او نور دا دی چې ټوتبرش کا استعمالای نو صرف برش بغیر د معجون نه، بغیر د ټوت پیسټ نه، بغیر د پاوډر نه هغه استعمالوي شي. هغه کې ښه خبره دا ده چې امساک نه اول، یعنی د روژې بندولو نه اول، د سړی ټوت برش کی او سره د پیسټ استعمال کی، خوله د صفا کی، خمزدار هغه نه پس ته تش برش استعمالوي، ټول ورځ استعمالوي شي، نو هغه باندې بیا روژې کې فرق نه پرېوځي. خو چې ټوت پیسټ استعمالوي یا معجون استعمالوي هغه کې دا خطرې چې دا غي ذرات لکه نننه دغه تلاړ شي، ستونی تلاړ شي. ډیره مننه مفتی صاحب، تاسو ډیره خپل خبرو کړو، زمو کتونکو به ستاسو خبرونه ډیره فائدہ غستی. زمو سره ډاکټر صاحب یو میسج موږ ریکارډ کړ، ډاکټر صاحب ګورو چې هغه په رمضان مبارک کې د خوراک حواله سره، د صحت حواله سره هغه موږ ته سم معلومات راکړي او احتیاطي تدابیر سم موږ ته وایي. مفتی صاحب، زیات پښمنی باندې خلک لګیای خوراک کوي او د پاسه په اذان او مشیباس داسې زمونږ په کلو کې زنانې چې په خولې کې نوړی آسان وشي نو خورې څه وکړم، چې تېره کړم که واپس یې توکم، د دې سب حل بی. دا مسله دا شته چې لکه ډېره مشکله غوندې ده، ولې چې اول هغه پکې دا دی چې دا اذان کله کېږي، نو که اذان چېرته سپېدې چاودلې او د هغه نه پسته اذان کېږي، خو بیا خو ظاهره خبره ده چې روژه نه کېږي، خو که چېرته دا امام یا دا مؤذن دا ایکسپرټ دی، وخت پیژني او د اذان کوي او د اذان د سپېدو چاودو سره بالکل جوخت دی، نو په هغه کې دا گنجایش دی چې بس هغه نوړی د فوراً توکي او زر د خولې باندې اوبه وغړئ، نو روژه باقی شوه. خو دا صرف لکه په هغه پورې دعوه مدار کوي چې اذان کله کېږي، که سپېدې فرض که چاودلې 15 منټه اول او د اذان 15 منټه وروستو کوي، نو ظاهره خبره ده چې بیا خو 15 منټه ورځې ټایم کې خوراک وشو بیا خو روژه نه کېږي.
نو دا مسئلہ لکه دا دی یعنی دا سی جواب دلتا خدا جواب شتا ولی چی دلتا خو وقت مقرر دی دلتا خوار سا معلوم دی معلوم دی او اللہ پاک دی حکومت تا لو اجر او جزای خیر ور کی چاگی لکه دا سی دی دینی سی زونو دیر زیاد احتمام کئی یعنی تا گوری چی سون زیاد احتمام سون مطلب دا دی چی دغه کئی خرچام کئی او حوصلہ افزائیم کئی او هر سا کئی نو زمونگ پکلی کی دا دی چی آغا وقت پوری یا حالات پوری دا رمداری او خواه خبر دا دی چی بیوزل پویشی چی وقت دی او زوائی ما چی نن سبا خلک دا سی کور بنی چی آغا کی گڑی نی یا موبایل نی نو سڑای چی کل پاسی نو اول دی سڑای وقت تو گوری چی سو نو وقت دی او سور خوراک زکوائی شما خواهی با دا تراو مطالق باس خلک پی لگا تراوی ٹائم ملو نشی یا نکی و خلق ہوتے ہیں کہ تراوی نہیں کی دادہ روجی موجی نہیں کی ویسے دن نیچ روجی ہے نا وی تراوی و نکڑی نو دادی اس حکم دے چھے مطلب تراوی پاتش ہو لی و نکڑلی نو روجی باندی ساسر پر روزی دیکھ دادی چھے تراوی دا زان لعبادت تے جی اور روجا دا زان لعبادت تا اور روجا فرض دا اور تراوی سنت تی جی دا روجی لتراو سرا اس تعلق نشتا کہ یو سڑی لکہ فرض کہ یو سڑی مسافر دے ناغہ دشپے چکم دے پا جاس کے ہو پا سفر پا حالت کے ہو آغہ تراوی نہ اکڑے او دشپے سہر تا پشمیدی تا کور تراو رسی دو ناغہ بوس روجہ نہ ساتی سمپل خبر آگے دیر لکہ روجہ پا تراو پورے تڑلے ندا کہ تراوی یو سڑی اکڑے کہ نے اکڑے آئیو خپل زان تا عبادت دے زان لسواب دے روجہ پا ہر حال باندے فرض دا اور روجہ با سڑے ساتی کہ دے فرض کہ یو سڑے دے چاگر تراوی ناغا فرض موز نہ کئی نو خلق اکثر دا ہوئی گا نا وی چل موز نہ کئی روجہ ست ساتے دا خبر صحیح نہ دا ہر عبادت پا خپل زیبانے پا خپل باندے فرض دے البتہ دا خبر دا چل کل موز بغیر دا دستن نہ کی گی نو آئیو بلا خبر دا خو روجہ آغا دل منزن بغیر کی گی المونز دی روجین بغیر کی گی او دا دا چیو سڑای بحیثیت مسلمان چی سو کی نو بیام دی رخا دا کل المونز فرض کرنا کی چی روجہ ساتی خدای با توفیق ورکی انشاءاللہ المونز با مشروع کی خوزی بعض خلق دا سی چی بیماران دی یا ضعیف فدی بیمار نی خو دیر ضعیف فدی نو دا ہوئی دا پارا سا حکم دے چی نصیبا روجی او کنا دے بیمار دو قسم دے یو حقا بیمار دے چی بیمار دے خدا بیماری عارضی تا اور سرادہ ٹمپریری دا لکا سڑی تا تبا دا یا درد دے تکلیف دے یا پریشن کرے دے نو ورز دا دو دی ہفتہ دا دو ہفتی دی دا بیمار دے نو دو سڑی تا کا ڈاکٹر او آئی او یا پخپل دے پوئی گی چی کا ذرو جسا تما نو دے سر زما بیماری زیادی گی او یا زما بیماری یو دا سے حد ترسی چی بیا علاج ممکن ندے نو دا سڑے در روجہ نساتی او چکل تندرس شو روخ شو دا غین پستا بیا دے دی روجو قضا روڑی یو حقا بیمار دے چا غل کا دا سی عمر کے دے چی دا غین پستا اغتا شیخ فانی وائی شیخ فانی مطلب دا دے چی دا غین پستا دا غز زوانی یا دا غز تندرستی یا دا غز طاقت یا دا غز صحت دا ممکن ندے یا لکه داسی بیمارانی دی فرض که چه کیدنی ترانسپلانت چه ورطوائی گوده دی او سڑی فیل دی او دا سڑی خود دی اوبو بغیر گزارا نشی کوای او تر مرگ پوری دا امکان نشتا چه لکه دای با دا قدرت حاصل کی چه دا روجه و ساتی لگا سی نور بیمارانی دی نو چه کلا یو سڑی تا همیشه دی پارا یو معذوری دا یو بیماری دا لگا با دی هر روجه بدل کی فدیه ورکی او اس پا تمخ کی دا سوال گئی چی دا فیدیہ سدا فیدیہ داغی سا مطلب او فیدیہ چکم دے دا ہر روجے پا برابر با دے دے فطرانے برابر صدقہ کئی ہاں کم اچھا اختر کی فطرانہ کم اچھا اختر کی فطرانہ ورکی دا لکہ زر آسانی دا پارا دا شاید رتا خیم چکم لکہ ہر کال فطرانے چکم ریٹ تے آگا بدلی گی دل دا پامارات کے سکر ما پرون چکم دے مفتی کبیر دبائی دے شیخ عبدالعزیز احمد الحداد اگر تمہا ٹیلیفونوں کو سپیشل دے دا پارا میں دغا سور دے فطرانہ سور دے سرسایا اگر وی جی دوش درہم دا پامارات کے سکال نو لکا پامارات کے وہ سڑے پا دا سے حالت کے دے نغب دے ہر روجے پا سر باندے 22 درہم دا یو غریب تا یو مسکین تا یا فقیر تا ورکئی وہ اس کا سڑی دا نکڑے ور او سڑے مٹ شو نو دا مرگ نپستا کچر تا دغا عارضی بیمار دے خود دب فیدیا ادا کولشی والی چاگتا ٹیم نشو ملاو
چاغه روزه ساتل روزه ونه ساتل ټی ملاو شو روزه نه ساتل هغه په دغه ذمہ پاتوي ها مدا فدیه باور کی او چې کوم سړی په دغه حالت کې مخ کې روان دي بیماری کې او دغه بیماری نه دمر شو پاغه باندې بیا فدیه نشته ها او چې کوم سړی لکه مستقل بیمار دي نو هغه به د هر روزه فدیه هغه باور کوي ها ها او فدیه چې کوم دغه د فطرانه په برابر ده ها او دا مطلب هر کال چې کوم چې د مقرره کړه شو هغه خپل کلی مولانا ته پوسو کې چې بای سرسایه دې کال سوره ده هغه به ورته خو چې سرسایه دې کال دوره ده ها ها یو دا څه چې اوس مطلب خدای مکه د شوګر مریض دی یا د بلډ پریشر مریض دی هغه هم مطلب نشي ساتلې دا نو هغه مطلب بیمار دغه بیمار ده کنه شوګر نن سبا زیات خلکو ته نو مطلب بعض خلک دا چې هغه روزه نه نسی هغه د پاره مسله دا د چا خپل ډاکټر سره مشوره وکي او چې ډاکټر هغه ته څه ووي هغه باندې عمل کوي شي لکه مثلا نن سبا اوس امارات کې 19 غنټې د روزه ده نو د شوګر مریض 19 غنټه بغیر د خوراک سکاک نه نشي پاتې کېدای لہذا د پاره دا خبره مشکله ده نو ډاکټر کده ته وایي چې تر روزه مسا تا حالانکه تاسو یو ډیر نقطه وخایمه چې روزه د شوګر د پاره علاج ده د شوګر بیمار هغه خپل نفسیاتی یو د کې خوفی کنه چې زه روزه ساتم نو زه بدایم حالانکه دا څه نه ده روزه د شوګر بیماری د لپاره بهترین علاج ده ولې چې د باډي چې کوم هغه سیستم ده هغه بالکل معتدل اعتدال تر راشي د هر څه برابرۍ لہذا شوګر مریض پر روزه کې د نور ورځو په نسبت باندې ډیر ښه خو چې د خپل وهم نه مطلب خپل ځان له یو وهم جوړ کړی چې بای زه روزه ساتم نو دا به ناغه د وهم دی وجنه هغه تا پرابلم یې روزه د وجنه پرابلم نه ورته خدای تاسو ځوانان ملي خو یان کسان چې هغه یو وهم دا سره قضا روزه ون سما زما با کډنی خراب شي زه ځکه زه بیا وبن شم سکلې نو زه په دی وجه باندې روزه نه سم زه به دې قضا را وګرځوم یا به دې فطرانه چې فدیه چې به ورکم مطلب خو یان کسان ملي دي خو هغه دا شک ته کوم دا بیماری او ته دا شې دا کدا او په زنس کما دا روزه زنس نو ماته به بیماری ولاړ شي دا صرف لکه یو وهم دی او نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا داسې وهم نه منع کړی دا ولې چې وهم چې کوم دی هغه په اسلام کې نشتا نو په اسلام کې متعدی بیماری شته لکه مونږ وای کنه چې سړی زکام دی چې داغه نه بلته لګي ټی بی بلته لګي دا شی په اسلام کې نشتا او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کچر تستا خپل وهم دی او ته یریږي نو ته به خپل وهم دی وجن دا بیماری واخلې حالانکه ا بیماری تا ته د هغه سړی نه لګي او دې کې سیمپل سوال دی چې کوم سړی د ټی بی او دانه بیمار او هغه د چا نه خسته وا چې کوم سړی زکام باندې او دانه زکام چاته ولګي هغه د چا نه خسته وا او دا اوس لکه نن سبا یې داس موسم دی چکه موسم بدلیږي نو هر سړی ته زکام ولګي ناغه د چا نه خلی او سړی خپل کور کې د پټول کور کې د چا زکام نشتا د ته ولګي دو نو ا ک سړی سره وهم دی نو د وهم علاج رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خیالې دی او هغه ان شاء الله بیا بل پروگرام کې چرته وایو چې وهم سه علاج دی خو الا کل حال عبادت په سړی باندې سسایډ افیکټ نه کوي او نه څه نقصان سړی ته ورګي دا کنفرم خبره بلکې فائدہ ورکړي هر عبادت پرفیوم د رمضان روزه حالت کې سړی سپری د سان باندې لګي نو تا جایز ته کړه روزه اثر متاثر کی او پرفیوم چې کوم دی لکه ګل دی یا پرفیوم دی یا خوشبوې دا هغه شی چې هغه بوې اپ نظر ناراضي نو هغه استعمال جایز دی هغه سره روزه باندې اس اثر نه پریوزي خو هغه خوشبوئی چې هغه په نظر راضي لکه فلس کا غربتۍ ولګې د روزه په حالت کې او غربتۍ لګې چې کوم دی هغه تا پر راسي نو دې سره روزه ماتيږي دلته بخور او عود دا مونږ لګو هر دفتر کې لکه مونږ یې خپل دفترو کې روزه کې باقاعده سټریکټلی دا منع یې کنه نو هغه او د سړی لګولې دی وای چې بای روزه ماته ټیم دی او بس خوش خوخ بوې هغه بوې راځي هغه سره روزه ماتيږي ولې چې هر هغه لګې چې هغه ته جان بوچ کې د ساسره لکه اخلې ولې چې لګې ښکاری هغه یو جسم دی ټیک شو
هغه سره جماعتيږي لکه سيګريټ چې کوم دی کنه دا روزه کې جائز نه دی ولې چې هغه یا حکا چې کوم دی یا شیشه نن سبا خو شیشه چې کوم دی هغه دا دی فیشن دی نو روزه په حالت کې کدا لګي ولې چې دا لګي جان بوچ کې تند نه کوي دغه سے گرد و غبار دے نو گرد و غبار سرا روزہ نہ ماتی گی او کہ او سڑے گرد را جمع کئی او بس نہ نہ کئی اغا سر روزہ ماتی گی خزی دا انجیکشن حوالے سر صدا چر انجیکشن بیمار دی اغا روزے حالت کی انجیکشن لگئی دا روزہ متاثر کی انجیکشن بارہ کے دا دے چ انجیکشن کدے رگ والے او کدے مٹ والے خوچ ضرورتی نو دے سر روزہ نہ ماتی گی البتہ دا خبر ادا چ بغیر دی ضرورت نہ دے سڑے لکہ طاقت انجیکشن دی یا فرض کے سڑے تگے دے نو اسی لے ہو گئے دے نو اسی خوند پارا وے چلا مڑ بشما نو البتہ دا خبر ادا چ دا مسئلہ دا چ کہ سڑے دے تن دینا یا دل وگے نہ بالکل دے حد تو رسے دو چ ڈاکٹر وے چا دے روزہ مات کے یا کہ نہیں دامری نو روزہ اور تمام تا گل کو زڈ ڈرپ اور تا والا گوا پا ڈرپ روزہ نہ ماتی گی روزہ ودے پورا کی خپلا خو یو سړی اسې طاقت انجیکشن نه لګی ناغه د مخام نه پس لګی باقی روزه کده است انجیکشن کده مټ والا دا او کده یعنی مسلز دا او یا انټروین است په دواړو باندې روزه نه ماتیږي په روزه اس اثر نه پریوسی ها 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 مفتی صاحب خبره هو ډیر زیات او ډیر خوشولې او په ټایم باندې په ان شوم را خوږی خبرې دی وخت کې نړۍ ګوټ ګوټ کې زموږ پښتانه رونه تاسو ته ګورم ته دی رمضان حواله سره صدا سی او مسج تاسو ځان کې چاته اور رمضان حواله سره مسج د دې نشست په اختتام کې وزدا وایم چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی چې من لم یدا قول الزور والعمل به فليس لله حاجه في ان يدع طعامه وشرابه چې کوم سړی د روزه په حالت کې غلط وینا غلط خبره دا نپری دی لکه ځنه خلک هغه چې څنګه د روزې نه بهر دی هغه سره روزې کې فضول وینا غلط خبره درو غیبت و غیره دا سيزونه نو رسول الله صم فرمایي چې اصل لوګ تم نه نه اس فائدہ نشتا او یو بل حدیث کې راځي رسول الله صم فرمایي چې ډیر خلک دا سي چې ټول ورسته د خلو بند کړي خو ما خام تا بغیر د لوګ تم نه نه د پلاس کې اسم نه یعنی ثواب نو ثواب ورته نه حاصل شوی ولی چې هغه د روزه احترام نو کی نو روزه صرف دانه دا چې لګه خوراک او سکاک بن نه کې دستر کو بم روزای د جب بم روزای د غوګونو بم روزای د لاسونو بم روزای د دماغ بم روزای د سوچ به هم روزای هر شی به غلط سونه دی دا به پرې دی او صرف اللہ طرف تباہ متوجہ کی گئے نو انشاءاللہ چھ روجہ تیری گی دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکم دے اللہ چکم وعدی دی آبا منتا حاصلی شی او دے گناہونو نا گننگار خو منگا ٹولیو دے گناہونو دے معافی دا یو لوئے ذریعہ دا چھ اللہ پاک منتا گناہ معاف کی اگر سو جگر را سرکی بدر دا نمو بطوی چھ روز مو روجہ دا نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھ کہ یو سڑے تا سر جگڑ کی ناغت صرف دا ہوایا چھ زمان روجہ دا تا جگڑا مکا او د دې دور لوی اثر دی چې کله هه تا سره که مسلمان دی که غیر مسلمان دی چې کله تا سره جگړه کوي او ته صرف هغه ته دا وایي چې زما روزه ده نو بیا ته تجربه خو که چاغه باندې څه اثر کیږي خو مونږ خدای چې مونږ خو خدای پاک ته خبرې نه پریدو کنه مونږ خو په خپل ځان تکړه ګڼو چې نه زه تکړه یم نو زه دې اوس علاج کوم ها الان کې روزه کې قبل سره غلطه کې نو ته غلطه نه کوي ها سپتا ته پتلې سره دا خنه دی سړی بل لکه په خپل بیا پکاله چې نه خو بهرحال په دې خبرو سره ته مفتی صاحب چې مطلب دا یوازې د خلی رو جن دا د نظر حفاظت هم پکار دی د جیب استعمال چې هم په خطرې کې سره او د چې دی هغه غلط شوی دل نه دی پکار دا بل خبره تاسو نه ده چې د دماغ مطلب دا چې ته غلط سوچ هم نه کړې غلط سوچ باندې کې بل هغه بیا زمون اوروځ چې هغه به خیو پای کې به اثر هم بالکل او تاسو درته ډېر ډېر مننه مفتی صاحب تاسو تکلیف کوراله زمون کتون کو ډېر معلومات ورکړو ډیر ډیر مننه چې ډیر ډیر مننه قدرمن د کتونکو دا و د نن ورځې خصوصي خبرونه د پښمنې خبرونه او زه تم لرم چې زموږ رومو زموږ کتونکو به د مفتی عزیز الرحمن صاحب د خوږو خبرو معلوماتي خبرونه معلومات اغستي ډیر خبرې داسې چې هغه مونږ ته پته نه مونږ په واورې پسې روانو چې چا څه خبرو کله خو روزه دا چې دا د عبادت میاشت او ویلې چې چیرې په دې میاشت کې چې څومره عبادت کې هغه د ټول کال د عبادت نه زیات دی او ڈبل داغے اجر اللہ پاک ورکئی
نو پکار دار چې موږ دې میاش کې خپل عبادت چې دی په صحیح طریقه باندې وکړو. ټوله غټه خبر دا چې د غیبت نه ځان منی کو.